بدن میرا پیتا زړګی می ماتې تا چې یار می حامدا ومصليا اما بعد زما عزیزانو ما تاسو سره د روجي هغه سلسله وار مسائل شروع کړي دي نو نن به ان شاء الله د روجي چې کوم مکروهات دي هغه به تاسو سره زه وړاندې کړم. مکروه هغه کار ته ویلی شي چې هغه کار خو کیږي خو د هغه په ثواب کې کمی راځي، لکه څنګه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مشکات شریف حدیث مبارک دی نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ډیر داسې روجهدار وي چې هغه ته ما سوا د لوږې او تندې نه بل هیڅ په لاس باندې نه ورځي. مطلب د روجي چې کوم هغه حقوق دي هغه ادا نه کي نو د هغې د وجې نه هغه ته هغه ثواب پوره میلاو نشي، هسې لوږه تنده وي په ده باندې ټوله ورځ هسې لوږه تنده او هغه سخته په ځان باندې تېره کړي. نو زه به در سره نن هغه مکروهات مسایل ذکر کړم محترمو چې د هغې نه ځان ساتل پکار دي، ځکه پر ټوله ورځ سړی لوږه تنده تېره کړي او په ځان باندې سخته تېره کړي او پوره ثواب هم ورته میلاو نه شي نو یقینا دا ډېر تاوان دی. نو د ټولو نه اولنی سیز مکروه په خوله کې یو سیز جوول، یا مثلا داسې بې خونده سیز وي یا تارکول شي یا داسې یو مالګه سړی وي یا بل سړی داسې فضول سکي نو په دې سره مثلا روجه مکروه کیږي، دا به واپس لړه کوي که چېرته یې تیر کړي نو بیا خو ګورې روجه ماتېږي. هسې په بغیر د ضرورت په خوله کې یو څیز جوول کاغذ شو یا بل څه شو نو دې سره روجه مکروه کیږي. دویم نمبر ټوت پیسټ کول، دا ټوت پیسټ برش چې کوم دی دې سره هم روجه مکروه کیږي، دا هم پکار نه دی. بل دغه رنګې غیبت کول محترمو، په روجه کې غیبت کول محترمو بعضې علماو خو دا ویلي دي چې په دې باندې روجه هم ماتېږي، خو به هر حال دا خو هم هغه ډېره لویه ګناه ده نو په روجه کې به د غیبت نه هم ځان ساتي ځکه زمونږ چې هغه روجه خرابېږي. دغه رنګې بل چاله وینه ورکول، د وینې ضرورت داسې سخت ضرورت نه دی او ته لاړ شي هسې بې څه په روجه کې وینه ورکې وینه وباسي د ځان نه نو دې سره هم سړي کې کمزورتیا راځي نو بیا هغه روجې نیولو طاقت یې نه وي نو دې وجې نه بغیر د ضرورت وینه ویستل هم په روجه کې پکار نه دي، دې سره روجه مکروه کیږي. دغه رنګ بل جګړې کول، کنځلې کول، چا سره جنګ جګړه کول نو دا هم روجه مکروه کوي، ثواب کې کمی راځي. دغه رنګ یو سړي باندې غسل اوښتی دی، احتلام ورته شوی یا د پیشمني نه مخکې په غسل کې ور روان دی روجه نیسي، په غسل کې روجه نیول محترم مکروه دي، ثواب کې کمی راځي بلکې پکار دا دی چې غسل سړی وباسي. دغه رنګ حجامه لګول، هغه حجامه ځان نه وینه ویستل دا هم مکروه دي. دغه رنګ فیسبوک کول یا ویډیوګانې کول یا دغه رنګ فضول ټي وي کتل، دغه رنګ سندرې اوریدل دا ټول محترمو روجې په ثواب کې کمی راولي، دې نه به ځان ساتئ. دغه رنګې بله مسله چې زموږ د اکثر نوجوانان یې کوي په روجه کې لډو کول یا تاش کول یا په موبایل باندې ګیمونه کول، فضول مجلس کول، د دې سره روجې په ثواب کې کمی راځي محترمو نو د دې ټولو څیزونو نه به ځان ساتئ. نو دا مسایل په خپله هم واورئ، خامخا یو ځل واورئ، نورو ملګرو سره هم شریک کړئ، تاسو ته پته ولګي. دا مې درته هغه غټ مشهور مسایل ویلي چې په دې سره روجه مکروه کیږي. نو محترمو روجه ټوله د قرآن حدیث او د ذکر اذکار سره تېره کړئ او چې دا روجه تېرېږي نو چې تا ته الله تعالی بخښنه کړي نو موږ هم په دواګانو کې مه یېروئ. الله تعالی دې تاسو ټوله خوشحاله او کامیاب لري.